چې درځي دا کیسه تیر کړه باچا ته نو باچا ته باچا وته چې دا سړی خو دا دا نه راولې مال نو درځي وته چې نه جوړ کړه کیسه پاتې ده نه نه بیا خپله کیسه کوي وی ښه وی وایه وی کیسه داسې وشوه چې د ځوان دا کیسه وکړه چې نئی دلاسه زما دا خبرې نئی کیسه شروع وکړه چې د نیکې زمانه نه ده د سره ګوره مانی کی وکړه دلته نه مې بچ کړو د ده معمولي خوا بوړه شوه نه دې وسوه چې دا چې کوم دی نو نئی او زه به راته خپلې کیسه وکړم چې داسې کیسه وشوه چې زه د دریا غاړې ته تلی وم روان وم په یو وخت کې نو داسې کیسه وشوه چې هلته یو لس کسان لیدل نه هغې سره ډېر مال حال وو او ډېر چتمایو چې دي جوړ شه تحصیل لري یو کشتۍ غې کړې ده پاکشتۍ کې غې کېناسمه زه مور سره پاکشتۍ کې کېناسمه چې زه خو راکونه مراکونه خو به دې وکړم که نه خدمت مز بد پوله وکړم نو یار هغې سره کېناستم وي بس هغې چې کوم دی نو د دریا بلې غاړې ته لړه ولته چې کوم دی نو د غم هغه وکړ سو محفل محفل وکړو خو راکونه مراکونه مو وکړه بس وي چې واپس بیا دې طرف ته راغلو بس پوجیان راغلم ټولې ونیولو زیمو سره ونیولم دا لس واړه کسان یې ونیولو زیم ونیولم نه د باچا خدمت کې حاضر کړو و چې د باچا خدمت کې حاضر کړو مونږ باچا ولګېد نو یو کوم لوکه چې دا لس واړه مړه قتل کړې نو هغه لس واړه ورور جلاد راغی بل لس واړه قتل کړو هغې باندې څه جرمونو نو یې بیا باچا ته پیش کړم چې دا خو یولسم کس وسره ګرفتار شوی دی دا د سره څوک وو نو یې باچا ما نه تپوس وکړو چې هلکه ته څوک یې نو یې ما ورته جیرل چې زه د اصل له نئی ما او کسابه مې ما او حکیمو مې ما او نجومي مې ما ما کې ډېرې خوبې دي نی باچا ما ته چې هغه څنګه نی باچا له خبره دوی منه وکړه چې ما ورته د خپل ورور کیسه شروع وکړه وایي ما ورته چې یاره باچا زما یو ورور دی نو ډېر کمکل ډېر بې حقوق ته خو زه ډېر هوښیار یم پورمو کې او هغه ډېر بې حقوق ته هغې داسې کیسه کړې وه چې درځي وو د درځیتوب کار یې کوو نو چې درځیتوب کار یې کوو نو مخامخ چې کوم دی وته یو کور نو بره کور وو لاندې چې کوم دی د جرنده وه د غنمو د وړو جرنده وه نو هغه جرنده به هغه په اسماني ګرځوله هغه سړي نو وایي زما دا روح خو درځي وو دي د هغه دغه مکان ته مخامخ د دو دوکانو نی دا هغه ښځه چې ته په کړکۍ کې راوتې وو نو به زما دې روډ لیدلې ده نو چې ده لیدلې ده نو ما د جوړو په ځانه تورې نه تورې جوړې کړې ده بس ښځې ته هلته جشن به کړکۍ ته پروت وي ښځه به راوته به ده به ته اشارې اشارې کولې نو وایي هغه ښځې داسې کیسه وکړه چې خادمې راولېږله دې ته یې وایي چې وایي داسې کیسه راوړه چې زما د نیک یم ته خوښ یو زما نیک به تاله کپړې درکوي یا کپړې جوړې کړو یې ښکلې خو ګورې پیسې وانلې نو یې وروره هغه کپڑے روڑے تو ماں پتہ روڑ بلاشی کپڑے جوڑ کڑی مجھے کپڑے بھی جوڑ کڑی بس پتہ ہوئی چیار بھی گال راشا زمانے کے بختی نو چھے دے سنگا لڑنو والتا خمیل مستیا ہو لگی اکڑا نو یہ خزے پتہ ہوئی چیار زمانگا اسنا جوڑا دے نو سبا بتو دن اخبل خواہو نظر خلاس ہوں تا سر نگا سبا کو مزا چی کسا ہوگا لیکن محنت خوب اکول غواری کرا نو تو پتہ چی بلکل عرصہ محنت کو ما نو یہ چیار تا راشا دا جرنده لکه ګرځول غواړي غنم ایستل غواړي ځکه چې غنم نشته مونږ کرا او اوړه نشته مونږ کرا او دا غنم به جرنده کول غواړي او اسنا جوړ دی نه یې به دې روره په هغه جرنده کې جوت کو نه ده ټوله شپه جرنده ګرځولې ده چې ټوله شپه په جرنده ګرځولې وي خاوند دې وته ودوړو چې دې به لږ ودرېدو نو بس چابک وسل او غرق چابک وړې دی املا نه راپورته کو نه ده ټوله شپه جرنده چې دې بالکل سرسامه شوې دی پرې وته نہ سارا ہیتے کم دینا کسی نہ بار رویشتی رہے دیر آگئے بیا دکان کی غریب ناس دے ہو دو دری رہے خود سے نہ پاسی ہو دونوں تو چھے بیا ٹک شوی دینا دا خدا بیا چھتا رہو تے در دا گھنا چھے بیا رہو دے ادھے تے کتلی دینا دا نوکرے گوار پسی رہ لے گلے دا خادم اچھے ورش ادھے توائی جی خبا کی کم اوزستا نڈی رہ ماپی غوارا موزا ما خوان دا سر زیادی ہو کم او د دې وجه زه ځان پاره کوم او دا چې کیسه راځي واده کوم خو د واده لپاره زه ډېر زیاتې کپړې دي زما هغه جوړې کوم نو بیا مته سره واده کوم او ته بیا آرام شي نوی د دنیا کپڑے په نور وروړ اغم په مخ ته جوړې کړې چې په جوړې کړې نه دې بیا کور ته وخت چې دې کور ته لړ نه ته دې له اناس نو چې مالک مکان راغی اسړی راغی چې راغی بس شور جوړ کو چې راشه من کر اسړی راغی نه بس وي د مالت چم مالت خلق راغون شو دومره مرګ له وو چې بيوشې کو چې بيوشې کو بیا چې کم دې نو پولیس ته والا کو هغه قاضي ته پیش کړي قاضي ته پیش شو قاضي وي چې دغه اصول دوری ورګه نو نو اصول دوری والے وي ورکړي او بیا په خر سور کو اپا غون خار کے جی کم دینا دا تشکیرو کو او تیر چی بید دا جی کم دینو دا دا حالت کار کردی دینو بس وی غیر ملک بدر کو لیو چی ملک خار شیر بدر ایکو
نه بیا ما ته پته ولګیږي چې وای نور سره خو دا واقعیا تو شو مې ما څه په چلو نر باندې معلومات وکړو رول مې معلوم کو غلی مې راوستو اکور کې میدان سره دیره کا اوس را سره دیره دی خدمت کوم نه بچا لا دوی ما خبر نه وکړ چې مو ته د دوی مو وخت کیسه شروع وکړه وی چې دا دوی مو مې دی دام ډیر وی وکړه دې داسې کیسه په بازار کې ګرځې تر ګرځې دوی یو بوډه ولا ما خبر غړي چې بوډه ولا ما خبر غړي بوډه و ته قتل دا قتل بوډه و ته چې ځوان ډیر مې خوښ شو ډیر خپل ځواني او خو هغه نه ده چې یو خپل خجل دی بوزم بے زما دار اور خوبا دے خو چت چ یو دو پورا دز مکینا چے بے پتا بجی پخدے بجی بو می دکان وچ رازا تبا دغی فخش وی وی کرا ما تو خوشتا چ خوبی نشتا خو زچ تا وین وچ رازا ابد لے پیسی م دکی رازا خو محفل لے گرم دے ویرو را بے دی بوتل دے وچ بے بوتل دے نو دیل تا ناستے او ال ضرور نور جینے کیم دنیا دی محفل گرم شوی چ محفل گرم شوی دے نو دلې دونه نشه ورکړل چې وروړه دی چې کوم دینو خنه شې شوی دی بس هغه یو جنې راځي او دلې مخ نشه پیړې پورته کوي یو یو راځي دی دونه مرګ لا وای دونه مور ماته ولا کړې دي چې ته وی چې راځه د هغه په باندې وړو بول په باندې دا یار راوته دی را تختې چې را تختې دو دغه ګوره مونږ سو ته په کوڅه کې ولاړ وی چې ته سي راځه نو ختم دا خو کېلو مزاق وو هغه ختم شو خو اصلي کار بوستر کی شروع کیږي راځه دلا سي نو سړی بیا راوستي چبرا غیر اوس یې خځې سره کې نولې چې کومه غری سردار و چې هغه سره کې نولې د ناغي وته وی چې را پېدی خبرې داسې خبره چې دار سره په اړه سلولې د پر قرباني ورکول غواړي او قرباني دار چې ته به د ګیره بری دواړه خره او ځان نه خوځو په دغه کې نقشه کې او د خوځو جامې ته درکو مبا واچې نو بس دا دلو برابر له لوبرا نو بس ویرونه دا بوډه دا خجینې ولې کې د زما د ایرون نه ګیره به دواړه خېلی چې خېلی دې د خلکو کپړې وته چولې او ته چې شابوز لګټ شمو ته نو بس وی جنې کې دې ګرځې پیر نه زی دا یارې غډاو بولاش په نو چې دې هغه ګټ کړې دې بیا وته دې جنې چې زما منډه واما او ته به ما پسې او ته به کپړې وباسي کپړې وباسا د خلکو دامه او یو جنګي کې پرې خور چې بس ته چې کم دې نو ما پسې پر منډه وې کته ځکه کم زرو نه ولا منو بس ستایم وی دا جینې د مخکې منډه وی د جامې وېستې یار او دی ور پسې ور په غر دی وی جینې یو کمرې ته نه وتا به هغه نه وتا بلی ته نه وتا بلی ته وی دا غسی یو کمرې ته لړ غیب شو جینې وی هغه کې تیار و وی دا یار ور پسې ور نه وتا وی دا یار ور پسې ور نه وتا نو ان ته دته یو ځکه رڼا ښکارا شو چې دی رڼا نه خپل ور ونه دروازه او چې د دروازه څنګه خپل وکړه وی به شان ولا چا په دې املاک له تا ور کړو غرب باري وګورو او دروازه بند کړه چې دروازه بند کړې دې کوشي تر وګورو بل شاته طرف ته کوشي تر وجه دې په ځان پوښي وي نو بس وي بیجه بو وي بس را روان شو دي نو د چم یارانو په مالا باندې ورنه نو تیری بازار باندې نه چم یارانو را نیولې نو مر لے والي دي چې کو په دې داس کې ګیره بری ته خېلې دي او چې کوم دین بربړ کړ دي نه هغه کاجی تا والا کړ دي د بیا کاجی ته ټول داد ویلې دي نه هغه داسې کې سکړې دي چې هغه په خر سو کړې دي هغه مو سره کوړي ور کړې دي په خر سو کړې دي هم د خارې استې نو چې ما ته پته ولګي نو زه خوړی روخيارې ما میما د خپل یو خیارتیا په بنیاد باندې غرا وستو او کور کې دې راکو اوس چې کم دینو دا غم زکه پالت کوم می بچا بیا خوشاله شه ما په خبرو میما د درې ورو کې څه شو په بچا د ما درې ورو غون دي هغه سلو وکړې دا میما د چې درې ورو میړون دي نه هغه یار به خیر وخت نه اورز دې چا کور ته لړو ولته ورو هغه ته نو چې سوکرونو ته نه به ورونی باندې چت کې سړی ونی هغه د جېلګه سړي نه دوه تک شنو کوي خو په یو ځای کې خیر ورو خدي دا غل نه وي جنشته می وری وته د کشته کې نه سړی لاندې را کوز چې لاندې را کوز شو نو ته وی چې سوې نو دی وی چې د خدای نو مونږ چې سکی ګراتا د الله په نامه نه هغه ته چې راځه بره ما سره نو چې دا یار تللی دی بره خې جوړې دی نو الته وته هغه جنشته سګیر لګاو وی دی وته چې ګوره ماته باندې لاندې ویلو نه هغه ته چې ته چې لاندې وې زه بارو ما تا په ماته د لاندې نه ویلو چې خیر غواړم نو ما بدل ته جواب درکړ نو وی سي صاحب مې برابر او چې ته مې برابر او جوړې نه چې دې نه غریب دغه نه راکو چې دې هلوند ته ما دارو نه چې د پونو باندې راکو چې نو راخ پېدې دې نو را پرې وته نه ټول املې چې ګم نو سولې دې دې ټول خوښې وې نه چې راغلې دې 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 لاندو یو ګروپ سلور پینځه کسانو نو خو چې دې څنګه دې کور دې سړی دې کور را وته نو یاغه دې خوچو زخمی شو نو یاغه ور پته غلی غلی را روان شي اسنه دې ته کوټوال ته یاد غته شکایت زمونه کی
نو چې کوتوال طرف ته ځینو زه به ولا مخه وامه نه دی ورپسې و نو نور وړاندې ورسره ملو شو ته چې لکه دا ولې ته خو زخمي شوې و چې یاره به داسې واقعات را سره وشو دغه سړي خو دا کور دا خاوند د خروغ باقي بندو څلورو او ته چې راځه مونږ بلا پیسې جمع کړي دي تا نه به علاج وکړو نو چې دې کور ته راغلي دي نه دا د مکان نه مالک هم ورپسې راغلی دی مو سره غلي ولاړ دی نو دې ناستې نو دې ډوډۍ راول خوړل چې ډوډۍ خوړل دي لاول پیسې نیستې چې پیسې نیستې ځمکې بلا دیناره پټ کړو نو هغه پیسې سي تیرېستې اوس باندې بیا خورا چولې دي چې بیا ډوډۍ خوړل دا مالک مکان هم سره په ډوډۍ کې شامل شوی دی چې دې مو سره شامل شوی دی نو یو ډوډۍ چې له کنن ډوډۍ کې موږ سره بھاری کس هم شامل دی ځکه چې خوراک د چپار آواز داسې راځي چې بھاری کس دی نو هغه به دی رانیولې دی چې دغه مالک مکان یې رانیولې دی د چیغې کړي چې راشي وجني نو په حساب کتاب یې را سره جګړه ده نو چې خلک راغلی د چپ مالت نو هغې کتلي دي نو داړاندو دی رانیولې ده ده ورته نه ځان ړوند جوړ کړی دی مالک مکان هغه خلکو ته چې زه مړوندې ما دا مړاندې یې موږ دومره پیسې جمع کړې وو اوس دوی سره زما حساب کتاب دی چې بھائی ما نه خپلې پیسې راکړې نو دی ما دی ما سره جګړه کوي نه نه کوي نو قاضي لی بوتلی چې قاضي لی بوتلی دي نو بس قاضي چې کوم دی نو وته چې ولکه تاسو سره دونه پیسې شته دي منکر شوي چې موږ سره نشته نو دی مالک مکان ته دا ودان نړون جوړ کړو چې شته وسره جی دمو په یوځای جمع کړی دی نو هغه داسې کیسه شوه چې بس بس پایان نه لګړي دی هغه پر شي چې کنهسته د روز مکان هغه کې مال روته نو بس وی قاضي ولګي دی نو قاضي چې کوم دی نو هغه مال څلورم پنځم ایسه چې کوم دی دغه مالک مکان له ورکړې دی هغه رخصت کړې او دا ټول لاندې چې کوم دی زم سره د ما د وروره د مرګ له ټکولې او د خارې ایسې چې تاسو دوکا باز یې نو وی بچا ته مې بیا د څلورم ورور کیسه وکړه وی ښه څلورم ورور دی مو وی چې هغه څلورم ورور کیسه مې داسې وه چې هغه کساب و هغه کساب نو ورور هغه داسې کیسه کړې ده چې هغه یو سړی به راته دلی به نوي نوټونه ورکولو نوي دینارې به ورکول هغه نوي دینارې به ده په یو جدا صندوق کې بندولې روزانه به راته دلی مې هغه خوړه نوي هغه چې کوم دی نو داسې کیسه وشوه چې موده پس دغه صندوق ولو کړه چې ګورم چې بهیي څونه دینارې جمع شوي دی نوي چې صندوق یې کولو کړه کتی کې صرف نوي کاغذونه به راته نوي بس سب غوسه شوې چې دا خو ما سره دې بوډا دوکه وکړه یغه بولا بیا راغلی چې راغلی دنه هغه هغه شبد لري ګیری نه راني ولې دی هغه وایي وی بوډا چې ری جوړ کړی چې بوډا چې ری جوړ کړی دی نو خلک راغو شوی دی نو د خلکو ته چې بوډا ما سره داسې دوکا کړی دا بوډا وته دوکا مینه دا کړی دا ګوره د دغلا ما معلومه کړو دا اوس راګی کړم ما باندې الزام لګی وی ته د سغلا معلومه کړل خلکو ته تاسو ته وی دا که صاحب دې په خلکو د خرو د سپو وخه خرسي مړه خواشه تا سره ثبوت دی دی مریان شو ولې دغه بخوله وخه رسول د زنا سعید او سارو ابو دادا چې کیسه کړو چې تا مخکې نه یو سپې یو خر د دغه دکان شاته تړلې چې کوم ځای کې بدل علا کوله پټو نو بوډا خلک بوتلې دی ورور حالت یو خر جوړ نه یو سپې جوړ نه نو بس خلکو زوی زما په دی ورور راځي مرګ نه واجی ای بچا ته پیش کړ چې بچا ته پیش کړو نو دی هم صدا کړو او بچا د خارنا بار وېستو نو چې باندې وېستو نو هلته چې کوم دی نو دی بیا در په دې کې ګرځېدو ما د معلوماتو په خپل علم په بنیاد باندې او ذهانت په بنیاد او دې مې چې کوم دی را پیدا کړو کور ته مې راوستو نو دا څلور وړ ورو وېس ما سره دی نو یې پنځم ورو مې د ټولو نه بیکار او یو خو یو واجب ډرام کړی دا بچا نو بچا را دی چې هغه څه ډرام کړی مو د دې داسې کیسه وشو چې موږ تا ټول تا د پلار په وراثت کې سلسله دیناره ملو شو چې پلار مو شي نو زما غرور دومره دولت چې تنو لیدل په نستر وو باندې سل دیناره نه هغه په دې سوچ کې پروت چې زما دې څه کاروبار شو مو کوم نه دا چې څه وشو چې هغه د شیشې لوخي راوړل او بس بازار کې داسې په یو تخیل وګلو کې نه استو وته چې په تخیل وګلو سوچ شو نو چې په ځان سره په خبرو شروع شو چې بني ادم دا چې خرڅ کمه کنه سلو دینار دا بل درو سورو په خرڅ کمه نو چې درو سورو دینار دا خرڅ شي نه بیا به نو نو خیر اورم دا ټوک نو خیر اورم په ټوک نه چې هغه خرڅ شم نو د زیرو دینارو به خرڅ کمه نه بیا چې کله ما سره درې زره دینار پوره شي نو زه به دا چې څو کوم چې زه به دا سرو سرو کار شو کوم د زرګرې چې د زرګرې کار شروع کوم نو بس بیا خو به دولت یو بمبر وي نو لز زره دینار به شي بیا به شل زره شي بیا به 500 زره شي دا چې ورپوځي پر اته لګیاله
او یو کس وته ګلار دی هغه ته خبرې وي نو وجه دونه دینار را سره جمع شو نو بیا به دا یو پولی ویلی جوړ کړم چې ویلی جوړ کړم نو بیا به داسې کیسو کوم چې پوره زر کنیزی به واخلم زر جینه کې به دا نه والم ابه راسره غلامان به والم سونه به والم او دا سونه ګاډي به والم بس هغه راسره یو بس بیا به اخره کې داسې کیسو کوم دولت خو به راسره امبار لګېدلي چې د وزیر لور پسې به رشته ولېږم چې د وزیر لور پسې رشته ولېږم نو وزیر به رالی لور راکړي نو چې راکړي نو بس زه به درې ډکه درهم دیناره چې کوم دی د وزیر لور ته کېږدم وزیر ته چې دا واله دا چې کوم دی نو استاد لور حق مهر دی نه به ډېر خوشحاله شي او به لور چې کوم دی ډېر ما دولت سره رخصت کړي نو چې لور راشي او زه یې واده کوم نو چې زه څنګه دې سره ملاقات کوم دې خپلې ښځې سره نو زه به دې نه دا مخ داسې به پلې واړوم خبرې به ورسره نه کوم نو دا به ماته مینتونه کوي ټوله شپه نو به زه به ورسره خبرې نه کوم نو په سبا شپه به بیا زه خبرې نه کوم مینتونه به کوي دا به مور او پلار ته ووي نو سر خواخوې به مې راشي وزیر او لکه د وزیر ښځه اما ته به مینتونه کوي چې د دې غریب جز جینې نه څوک قصور شوی دی چې ته دونه خپې نو زه به چې کوم دې نه رضا کېږم نو دا به بیا راشي او شربت به ما لروړي زما په خپو کې به کینی او زه به شربت هم نه لمه زما په خپو کې به کینی ماته به مینتونه کوي نو زه به پیټوکانې توکمه داسې او بیا به سپیړه ورکړم او سپیړه سره به یو لته ورکړم نو یې دغه دوران کې توکانې هم توکلې دي او لته او سپیړه یې موالې دي نو توکانې خو بلې خپلې مخ را پرېوتلې دي چې برې توکلې دي چې لته یې والې ده نه غوړ لوښي مات کړي دي چې لوښي مات کړي دي یکس وطن ولاړ دی چې خدای دې بنیاد وباسه دونه خپلې شهزادګۍ دې را واده کړې وه او هسې د هغې قدر دې ونه کړ که زه ستا به زه یم نو د هغې به مې ډېر قدر کړی و نو بس د هغه ما دولت چې کوم دی نو هغه د سلو هغه لوښي ته لړه ده په دې خواب خیالۍ باندې نو یې خلکو راګیر کلته ټکو یې خلکو را په دې خاندلو چې خاندل ورپسې نو یو مالدار ښځه والته نو هغې به رحم وکړو هغې به له درې سوه دیناره ورکړو چې دا درې سوه دیناره واله او زه خپله کور کې کښېنم بېغمه دا تا نه ډېر دي یوه دې خوشحاله شوي دي درې سوه دیناره راغېستي دي کور ته راغلی دی نو په کور کې ده سره دې تېرې کړې یوه ورځ یو بوډۍ ورته ور ووي چې بوډۍ راغله نو بوډۍ ورته چې یاره بچې زه خو یو دوه رکعته نقل کوم که ستا اجازه دې کور کې ځای راکوي یو ورځې را راغلی ما ته هم پکې دوا وکړي نو بوډۍ چې دوه رکعته نقل کړي دي نو دوه دوه دیناره ورکړي دي چې بوډۍ تله چې والا به په دې مدان نه سوال یې نو بوډۍ پوښو چې ده سره خو جوړ مال شته نو بوډۍ ورته چې یاره بچې خوښه دې نه ده چې زما مالکه ده ما خو ډېر مال دولت راکړي خوښه دې نه چې ملاقات ورسره دلی وکړم نو مې دې ورته چې ولې دا خو به ډېره ښه خبرې وي به د دینارو تیلې په بڑا والې ده یار را روان شوي بوډۍ سره چې بوډۍ دی کوسو نو څوک یو خبر خو بوتلې ده یو محل دی ورنه نه ایستلې کور ته وایي چې کور ته یار ورنه نه ایستې نه هلته یو کولي جینې وه وایي بس هغې دې ته کتلې دي نو دې ویل هغه شوی دی چې بس نشه شوی دی چې بس جینې خو نورې ده وایي دې کې دې جینې سره لا ناست نه شي یوه پښي را راووته د بلې کمرې نه تورې داسې نیولې ده او وایي په دې ګزارو کومره ډېر زخمي کوو دینارې دې واغېشته وی نور جنہ کې راغلی نو کرانې بدی یو بلی کمرې ته ورمشتو خو دا غزه خمه ولا مال دی ومګلې و چې مال دی ولا ومګلې غی خیال دا و چې دې مړ شو او قدرت سو کول قدرت دا کول چې مال دې هغه لپاره دوايي شو چې دوايي شو نو رضی درې سلو نو چې ټیک شو نو شنه دا ګرځې دوه شو نو یې په څه طریقې باندې دا غزه نه روته خپل راغلی چې کور ته راغی علاج ملاج یو چې ګل ټیک شو نو دا هغه بوډې نه دې انتقام په غرضو دا چې کی څوک چې ځان سره یو تیلې کې کوم دی لوټي واغشتي او کاغذونه ماغذونه واچول یو بورګه واچول نه خدا جوړا او 40 ځان سره پټه په بورګه کې نیولې ده د دې بوډې نه انتقام واغشته نو چې تلې دې داسې کوڅه کې دا بوډې وسره مې لوښو دې هم باغ نه کړي نو دې بوډې ته ویل یې را به تاسو ګره تلې نشته زه دا ما سره د سرو زرو دا کاڼي دي خختي او صدر هم دې دا پېته لمه مې بوډې خوشاله شي بوډې ته راځه بچې تلې ډېرې بچې بوډۍ وروره د دې کور ته بوتل یو ښه تیار وو بوډۍ خو چې دا ښځه ده دینار دي ورسره نو اواز یې کړې بچې روزه که نه د دغه سرو اشرپې تلي دینارې تلي نو هغه پښې بیا راوتلې چې پښې راوتلې نو دې کمرې ته درنه کړې دا بې خو د ښځو په لباس نو چې دې څنګه درنه شوې بده چاړلې چې پښې یې په زړه کې ورخه کړې ده پښې خولته مړ کړې چې مړکړې دي بوډۍ پاسې راوتې دي پړونی مړونی لړکړې دي بوډۍ ملته آلاله کړې ده چې بوډۍ ملاله کړې ده بده جینې راڼي ولې ده
چتا په نه پرې د مغې او د ملتونو کې جدا هو ظالمانو زیرا تختولې منه بل زینا په ما باندې په مجبورې دا کار کوو خو مجبورې ما غریب جنې او دی ور باندې ظلم کو غنمه به کول ولا به ټکول مې نو خلکو سره مې دادو کې پوری اوه تا ته خبره کوم داسې کیسره چې تاسو راټول ته تیارې ما ورشه چې خر مر راول چې دا سامان په لاد کوم سره ډیر مال دولت ته او چیزو مې زمان نه نور کما کول دا غیبه خبرو ګره غرو خر راغی خر پسې چې خر راوسته کوته چې راغی جنې نه ینه تختې درې وجه سمال حالو دوړو هغه غوړو نو ته سوچو چې چیرې دا کټونه موټونه کوسه میزو نه پراتی درا شتا اوسه نو هغه درا بار کول چې را بار کولې نو وي خلکو لیدلې دي چې خلکو لیدلې چې دا په ناشنا سړی دی د دې کور نه مالو نه دی نه دی را دی ویل چې نه کده تاسو کې وی چې دا خو یاره زما مال دولت دې ما سره روپر کړی او دا زو سوړه مو یې غیر اگیر کړی نو وایې چې دا خو دیو بوډه او د نور کور او د فقیر په دلته اوسېدلو هغه دمش ته سره تللی دي ترڅو هغه د کور اغلا کې نو وروره دې اغلا په کیس کې دنه کړې ملاول یو خو یو څل کوړی وایې کازي په کوم باندې خې قربولې دي چې خې قربولې دي بیا چې کم دینو رېستې دي او دې عمل بدل کړې دي چې دې عمل بدل کړې دي دې د پسې بیا زه وګرځې دم نو دې مې مراوسته را پیدا مې کو نو کور ته مراوسته اوس چې کم دینو دې مرا سره دا پیژنم وګورم نی بچا خبره کول خو لري جوړ لوخې مار د شپګم روغ دي څه وروګ وي ما د شپګم روغ مې مستا بچا هغه سره داسې یو واقعیت شي مې چې هغه سره سو واقعیت شي وي ما د چیرې داسې کې سو چې هغه ته اون څنګه چې نور ته سل درهم دیناره ملو شو د پلار په وراثت کې قدم ملو شو دا هغه وایو زول چې وې نزول نو بیا به خیر وخته زې پدې دا خیر کې هغه دونه مخیلر چې په دې وزیر محل ته ورسېدو او وزیر ته چې یو هغه مړ وړه باندې وکړو نو وزیر داسې کې څو ورځې وزیر کاستا وازو په چې اسې خیالي چې لکه دې خوراشه ډوډۍ راوړه نو بس قسمه خونو مې ډوډۍ اسې وزیر کینا سلا سې داسې وینځل په اوچو وبو مونږ تاسې داسې وینځل کینا سلا دې پس مکه او دغه سې خوراکي لکه تاسې شوکې چې وسه خورما الکه سوم نشته نو یې زمانه وروه ته ګوري دې کې کوم نه نو هغه خوراکو کو وزیر و چې راړل خپل چرګو او دا مې ویل د خپلې وی دا ګور خوري زیات کو بو نارم دې خپل او بیا وی چې لکه واشه شربتې مربتې راوړل شربتې مربتې په دروغا سیراله وی بس کی سکی وی مې نظام ورو ته چې سکا سکا خپل پور دې سکا مې او چې او راځه تم را سره اوس کا مې زما نه ورو لګې دم اسی او پرځي کی راځه سره او غړ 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 ویس کو وی چې ویس کو نه دا وزیر وته چې برابرې کنه دې چې یو برابر شو مو چې تاو شو دې وزیر له مخ وو و چې مخه ولونه وزیر وته چې دا داسو وزیر چاړه را وسو دی وزیر وزیر سه پوی نشوما نشیره باندې غلبه وکړه دا ګلاس نور نشیره باندې غلبه وکړه ځکه مې والی نیم پوی شوی نو بس وزیر خرط خرط په خندا شو وی وزیر وی چې نه زه خدای داسې سړي په تلاش کې ومه خدای چې تر اته ملو شو ابا تو زما مصایب خاصه نو وزیر غل وزیر په ولا کوله ځان سره نوکر کوي ډیر دغه خوشاله ژوندۍ غته وله کو نصیب خراب وزیر مرش چې کله وزیر مرش نی بچا دغه خاندان په خبره باندې خپه شو دا ټول جیداد ضبط کو او نوکران نوکران چې مو ټول تختې درو نو زم پکې نو تختې هم ضروري پکې نو تختې زم ما ویل نو چې دما ضروري تختې د یو کاپلی سره مرګري شو نه غا کاپلی چې کوم دینو پلار اتل نه هغه باندې ډاکوان هم لو وی ډاکوان په هم لو کړو د زم ما ضروري 1900 نه هغه جتا غلامې کو نه هغه خرص کو چې هغه خرص کو نو یو بدو واغسته چې یو بدو واغسته نو بدو د بدو خزر ونی دی و بدو وو ټکو کار مې بدل کو خدای هغه خزي بدله د باندې لګره هم کو نو د وی چې کنه د خزي ز خوخیم نه د باغ خزي ته خندل له خندل نو یو راز هغه غری له خزر سره هم پکو او دی خو په بل نه سرو نو وی چې کم دی بیو کو پوی دی د ما دارو نی هغه یو پیر د خزي ته کتل او خندل نو دی بدو لیدلې چې بدو لیدلې مرګ له والي چې مرګ له والي دلته نه چې کوم دی راغلو دي چې راغلو دي نو ما ته پته ولګي چې را دغه ضرور مې بیا چې راغلو دي والي ټکولي دي نظام د پښو غوږ دې میرا پیدا کو موږ را پیدا مې کو نو بس را مې اوسو د شپږ وړورونو را سره دی اوسو او زه دې کفالت کوم او زه دې خيار يم پدې کې دا ټول به وکوب خره دي نه چې دا کسې به بچا ته وړ دي بچا را دوي چې لکه ته وړي اهم سړی بچا را دي چې بس شاو دې خر روز استاد ژوندۍ ته خطر را ته ګورې کی ته خو لوک باندې کیم نه قیمتي سړی نه بس بچا وستم نه غخر نه او مال دولت را لرا کا وستم
نو بیا چې ما ته پته ولګېده چې بادشاہ کړه وفات شو نو زه واپس بغداد ته راغلم. او بس بیا مې دین او جوان سره مې ملاقات وشو دا کوم چې دا خپه ګوړه ده او د ده خدمت مقرر له خدای پاک راکړم ده مونږ ښکلې خدمت وکړو. نو بس درزي وي چې مونږ د ده دا کیسه واورېده نو مونږ وایي چې یاره دا خو ښه بي حقوق دی ځوان ډېره ښکلې خبره کړې ده او دا ځوان وکیل چې د ده لاسه کنډم شوې دي نو چې درزي دا کیسه ختمه کړه د بادشاہ وته چې درزي ته مې معاف کړې او دا نور کې به یو کس دغه کوم خو دا نئی ماتا پکار دے زدہ سر ملاقات کم دا خلیر قیمتی سڑی کرے گے وی مونگا نئی پاسی درزی و دا خلق نئی پاسی ہوگر دے نئی راو استو چھے نئی را گے نئی دا کسی تیرا شو چھے دا غزی کسی رے جیو مونگ دا سڑی دا سلور کسان دیو دا مجرمہ دی کبری پا قتل کی او دی مونگو جنو باچا واتا ہوگی نو دی نئی ہوئی چھے را دا کبری سرما ملو کہ دا لاش کم دے پوک دے نو چھے نئی ہے دا کبری لاش تا ہوڑے دے نو چھے نئی ناس تے دا کبری لاش تا نو نئی په خندا شو خرد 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 په خندا شو دونه خندري دي چې درباري لحاظ هم ته پاتې شوی دي نی باچا وته چې داس په بدتمیزي کې نورو وزیرانو مته وی چې باچا کم د کم سړي کې ساس چې ته اخلي دا سلور کسه قتلې از ظالم جمدي اے وی چې داس وی چې او دا کوبري جمدي اے او زه ته لیلاش کوم ګوره دی مو بچکی وی باز هغه کوبري له سینم په مالش کړو دو شیم ولا مالش کړو سټینګ ولا مالش کړو به او چمټار اغشتې دو مره ته ولا ور پوزا کړې ده او چې لشه ته رسته نو کوبړې بیا لکه مګلې را مګلې چې کوبړې په مړې کې لګې به چورې د کوبړې نیک نه استه چې کوبړې را پاسې دلې دې بس باچا دې خوشاله شي وي او هغه چې کم سلور کا سبا کې غریب تار په کې سکیم خوشاله شي وي چې وایي په خود کړه مصیبت بچو نو باچا وي بده نه لا خې نام اکرام ورکړې او دې نور انورې پرې ها کړې او کوبړې هم ها کړې ده بس کیسه وچی دا ختم شو نو چې دا کیسه وکړه نو دې خور ته وی چې یار که سبا ز بچا مړ نه کړم کنه او زه جمدې پاتې شوم نو سبا به تاسو ته دوی مې وی را خپل کی څه کوم د هارون رشید د کنی شمس النهار او د ابن بکا کی سبا ز تاسو ته کوم د ابن بکا او د شمس النهار د بیر خپل کی سره خو که زه بچا مړ نه کړم بچا خدا اوري دې به دې زه خپل کی سم نه نو بچا حکم کو چې لکه سبا به جنې نه مړ کړې د جنې بیا پاتې شو بلې شپې له بلې کیسه به کوي نو تر هغې پورې دا تاسو وګورئ دا دوی سیمې ته په دوو کیسونو کې بیان کړئ دا دواړه وګورئ او بس مزې ته والې ملګرو سره شیر کړئ. کوم ملګرو زموږ چینل تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړل مهرباني وکړئ سبسکرایب یې کړئ او لایک یې کمنټ وکړئ پکې خې خې کمنټ وکړئ او شیر کړئ دا سټوري خلکو سره شیر کوئ چې ډېر خلک یې ګوري چې ویو سیوا راځي. تاسو ډېره مهرباني. والسلام.